السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دو جونزادا إلزبري بسترجمات كي هابلوك ستريت إبراهيم شاه الله دي أوبخي و الله يتعاقو دنيا خساكي مدعي أغي جونزادا إن شاء الله وس مخطان من شروع كي جي بابي أغينا بعد جونزاوي تقريبا پوکام پاتا بجے نو تو سے مسرا تین وسے میے بہ خیر تھا وشو پخ پرو دو گون کی یو سوتے دا جی سے السلام علیکم لکھا تا جی سے خبر کام امید دارم چتا سے ٹول رو جوڑ گوے علامہ خوشال و آباد سوتا مو یہ رغلی دی مو دی نزبرے پد ترجمات کی جنازہ دا ابراہیم دی مو دی ډوډو نه چکوم دی دی مو ډیر خوږ یار دوست و او دی مو همزول او دی مو کلاس پیلو موږ ټول ملګري پسې ډیر زیات خفه یو الله تعالی دې وتا غزې خسته کړي امین او ټولې پملې ته دی موږ تر دغه په غم کې موږ شریک یو او دی بوډی به خیر سره پاکستان ته سي دی مو ټول ډوډو نه ته ټول ملګرو ته پوری راوري کوم ته مو اپیل دی چې دا مو سفر دی او ډیر ډیر درلې او دا او کې یو څوته او دی مغفرت دوا او تکوی او په جنازه کې شرکت کې او بس دو حق لار ده پوه شو ابراهیم خان دی مون نه جدول شلو الله تعالی دې وتا غزې خستا کی امین مو طرف نه ټول جزاک الله جی صاحب جزاک الله خیر دی وی خیر دی وی از بین می هغه حق رسیدل ده د یغې جنازه ده اوس په مقام ته اتبه جی بنه انشاء الله نو په ځان پر میګم نه دو خپل دې ته خاله وته ټول راغلی دي او موږ وته ځون را ور سوال او خوشو کنه نو بس الله دې وته پږي خیر وجی خدای دې نور مخ کې خیر کی وره امين څوک اپ غادي موږ خپل میری دا ټول ته مو طرف نه دا غادي چې خپکی شه ما او ما خوشاله ده خو سات نه نشته خو بس دا غادي چې زلمی تو بغا مارګ او بس الله دې ته هغه دنیا خوشاله دي امين امين او نور چې کوم دې بس نشته جنازي ټیم دې ان شاء الله بس موږ اوس را ورسېږي به مو طرف نه ټول کتو ته سلامونه اوکي الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Everyone finally takes a seat we'll make the one that sees please officer بس دو جنازہ خوشولا بس بیا په چریانو ان شاء الله خیر سره ګورو کوشش کوو کای چې الا وډه شه نو به دا وشي خیر سره و دا وو ته کوي چې الله یو بخي ها السلام علیکم او نہ
پیرا دلی دیا نشو دولے کو بڑا بخیر ٹھیک صحیح کر دے دوبے بده کیا شو تیرے کی رسو او دبر دی جی بخدا شی بخدا کی مارو لگا شی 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 پدو اللہ اڑنے دے شی نا کنا بس تا خبر اچھی اللہ دی بخیا دا دنیا کو ساتھی او بکیا چې دانو کلی ته ضروري حالت کې به تاسو ویني په جنازه کې دا غواړي اوس مې ګورو نو بس دعوة تكبيرك الله يبارك السلام عليكم